السلام علیکم ورحمۃ اللہ قدرمند امید درم تاسو به ټول ټیک ټاک کې قدرمند موږ سره نن دې پریس 2004 ماډل بهترین کنډیشن کې گاڑی دے جی فل اپشن گاڑی دے فرش کار دے جی بیٹری 100% اوکے دا نیو ٹائرز پکې لگی دی لري جی سپیشل ریمز بیک کیمرا دا پکې لوکیشن ددی دے جی تیمر گرا دیر تیمر گرا او د دې ډیماند پرایس ته جی 7,60,000 روپۍ د اونر کانټیکټ نمبر به تاسو ته په سکرین په نظر راځي تاسو په هغې باندې د اونر سره رابطه کولی شئ دا ویډیو پورا وګورئ چې تاسو ته د ګاډي کنډیشن چې دی هغه واضح شي بیسټ کنډیشن کې ګاډی دی بهترین ډېر کلین ګاډی دی دا ویډیو کمپلیټ وګورئ چې تاسو ته د ګاډي دا کم کنډیشن چې دی دا پورا واضح شي انجن یې هم کمپلیټ دی جی خا زبردست کلین ګاډی دی سپیشل ریمز پکې لګېدلی دي نیو ټایرز دي انټیریئر نه هم بهر نه هم ډېر کلین ګاړی دی او دننه نه هم ډېر کلین ګاړی دی